دوستانو مخکې د پروګرام د کتلو څخه تاسو کولی شئ یوټیوب ته لاړ شئ. یوټیوب کې په پښتو تورې کې ولیکئ کونړ انځورګر، نو راسن بم زمون چینل ته راولي. کولی شئ چې دلته نورې مختلفې ویډیوګانې دا هم وګورئ او د دوستانو سره شریک کړئ. خو مخکې له دې نه چې دا پروګرام وګورئ، نو لومړی لاړ شئ زمونږ چینل سبسکرایب کړئ. سبسکرایب نو وروسته تاسو کولی شئ چې دغه ویډیو چې تاسو یې ګورئ د نورو دوستانو سره هم شریکوئ چې ټولو دوستانو ته ورسیږي. مننه. السلام علیکم د کونړ انځورګر درنو مینوالو، ستړي مشي په دې امید چې تر دې دمه وروغ جوړې سي د صحت په جامو کې. بس خوږو دوستانو، نن په اسد آباد ښار کې یو ګران دوست ملګری پورته وایو، ګوهر صاحب خوا ته راغلی وو او د سره د کلیوالي او سیاسي او مختلف بخشونو باندې پوښتنې راټولې کړي دي. دوی سره دغه مصاحبه کوو، نو هیله ده چې تاسو د خوښې وړ وګرځي. د هر څه نه مخکې ګوهر صاحب په خیر راغلی. بسم الله الرحمن الرحیم. خپلواک صاحب لتانه غرونه غرونه مننه، کور ودان چې رالی او زموږ سره د زړه خوالي به موږ به له تاسو سره شریکوو، تاسو به له موږ سره شریکوئ. خو په ټوله کې د کونړ انځورګر چینل چې کوم دی، چونکې په کار باندې پایلت کړی دی او دغه د سوشل میډیا کې زما په اند باندې چې ډېر مهم رول ادا کولی شي، ځکه که موږ وګورو خپلواک صاحب هر شی یعنی محدود وي. مثلا انځوریزې رسنۍ که موږ لرو نو تر حده پورې کار کوي، ولې سوشل میډیا هغه څه دي چې نن سبا یې هغه پرمختګ او پیشرفت ډېر ښه کړی دی. نو ستا د کور ودانې چې دغسې مسایل راوباسي چې هغه مسایل ملي مسایل د خلکو په خیر باندې او د خلکو سره مصاحبې کې، ستاسو ډېر ښه چینل دی. ما وګتو هم په فیسبوک پاڼه کې هم په یوټیوب کې، او ان شاء الله زه مطمئن یم چې زمونږ دغه چینل به یوازې به نه وایم چې چینل ستا، دا زمونږ د ټولو شریک چینل دی او په شریک به دته کار کوو. او تر ټولو ښه خبره داره، زه تانه ډېر خوشحاله په دې برخه کې یم چې بعضې چینل دي چې هغه یوازې انټرټایمنټ یا هغه تفریحي برخه لري، ولې ستاسو چینل بیا ډېرې ښې برخې لري. مطلب اصلاحي برخه شته دی، سیاسي برخه شته دی، په ټوله کې هغه اشخاص چې یو څه نمونه سره خلک بلد وي، خو ولې انځور او دغه دغه د انځور سره بیا خلک دومره بلد نه وي. نو ستا د کور ودانې چې دغسې مصاحبې کې د خلکو سره، ان شاء الله زه مطمئن یم چې یوه ورځ به زمونږ د کونړ انځورګر چینل ان شاء الله هغه ځای ته رسیږي چې موږ تاسو ته کار وکړو. بیا هم د زړه له کومې له تا نه مننه کوم چې راغلې، او زمونږ دغه د غریبۍ ماحول یو څه کلیوالي ماحول به هم وي، چونکې اسد آباد دی، خو موږ په اسد آباد کې ځان داسې حسابو لکه د اطرافو، معنا دا چې مغه لرګي چې اطراس او ونې او د چاپ شانې ډېر سیاسي کوچونه چې ورته وایي پاسته پاسته هغه به نه وي، خو دغه د لرګو ناست را سره په ډېر څه قبول کوي. ډېره مننه د راتګ به مې خوشحاله. دوستانو، لومړی به ګوهر صاحب تاسو ته رسمي در وپېژنو چې د کوم ځای دی، چېرته ژوند کوي، څومره عمر یې دی، څومره یې تعلیم کړی دی. نو ګوهر صاحب صاحب مهرباني که په تفصیل سره خپل ځان ور معرفي کړئ. دی نو خپلواک صاحب لکه څنګه چې تا یادونه وکړه، نوم یې ګوهر صاحب دی او اصل کې مونږه د درای پی جی بیا د مانوګي ورسوالۍ مربوطې چې د بارکنډۍ په نامه کلی دی چې زموږ پادري کلی ماغه دی. خو وروسته بیا په دې هیواد کې هغه ناولي څپه رامنځته شوه چې څلوېښت کلنه بدرنګه جګړه وه، او په هغه کې بیا نو طبعا ټول هیوادوال سره بې کوره شو او هجرت وشو. زه خپله بیا نو د ګاونډي ووایم چې کوزه پښتونخوا کې پیدا شوی یم، او بیا نو دغه نه کله چې بېرته راتللو خپل ګران هیواد ته، نو همدلته اسد آباد ته راغلو، دلته بیا میشولو، همدلته دغه زندګي کوو. زده کړې مې تر شپاړسمه کړې دي، یا لیسانسه یې ما چې د سیاسي علومو په برخه کې مې بیا زده کړې کړې دي، او رشته مې چې دغه قضا او څارنګوالي ده. او تر څنګ بیا په بله برخه کې چې هغه ژورنالیزم دی یا ویناوالي ده، او په حساب که درته ووایم اصل کې د کرکټ یوه لیونۍ مینه را سره وه چې تبصره به مې کوله،
ډېر کوټوال نه حتی یادېږم چې په کوڅو کې به روان او زړه کې به م ویل چې توپ یې ووهه نو ان هغه څه و چې بیا یې نو په دې حال لپاره په یو رسنۍ کې هم کار کوم او تعلیم مې سرته رسولی لا نه دی ځکه نیمګړی دی لیسانس دی او انشاءالله اراده مې تر پی ایچ ډي پورې ده او مخکې به ځو انشاءالله دې کامیاب کړه. دا راته وایي چې تر دې مهاله عمر دې څومره دی؟ عمر زما چې دی تر دې مهاله پورې زه 2 کلن یم ځکه په 1908 کې زما پیدایش شوی دی اوس نو 2019 دی. اوس کوم رسمي جاب وظیفه چې نه فقط دلته په کونړ کې یوه ځایي رسنۍ ده چې ښکلا راډیو په نامه ده د سره کار کوم او یو بل محمد آصف راوکي صاحب دی چې هغه سره هم یو قسم هیلپر یم نو بعضې هغې سره مرسته کوم نو دغه 2000 ټکه ټوکه مصرفیت لرم. لکه فلحال رسمي نه ده غیر رسمي ده؟ البته رسنۍ په افغانستان کې بدون د ملي راډیو تلویزیون نه نور څومره رسنۍ موږ ګورو دا ټول شخصي دي او اوبه چې یو خصوصي سکتور سره کار. او څنګه په دغه وظیفه کې اوس خوشحاله یې که نه خفه یې؟ زه خپلواک صاحب ښه خبره دای چې سړی مصروفیت ولري. موږ او تاسو کله بېروزګاره شو یا کار روزګار ونه لرو نو ښکاره خبره ده چې زموږ ته یو قسم هغه روحي فشارونه په انسان ډېر زیات راځي. ډیپریشن چې ورته موږ وایو ضرور به د غلطو لارو فکر کې هسې بې ځای ناسته به کې د کلي کور به هم ښه نه راځي د پلانۍ زوی شړ ګرځي حتی د کورنۍ به دې هم خوښ نه راځي. نو زه خوښ په دې یم چې سهار وختي وځم او ماښام نو د شپې کله لس او کله نهه نیمې حتی کله کله راسره په کور کې هم دغه جنجاله جوړه شي وایي څنګه زندګي ده چې سهار لمر نه یې راختی ته ځي او بیا نو په تورتمونه راځي. ښه خبره دا د خپلواک صاحب کو چونکې د ژوند ډېر امکانات ژوند ډېر امکاناتو ته اړتیا لري امکانات به یې ډېر کم وي خو ولې ښه خبره دا ده چې مصروفه یو او هغه خپل کار سره هم کار ده. ښه خبره ده. دوستانو د ګوهر صاحبي څه موده مخکې په سوشل میډیا باندې یو ویډیو کلیپ خپور شوی و. لومړی ورځو لنډ هغه کلیپ ګورو بېرته راځو. بس یو کیمرا ایچ ڈی مام دی غاړه ته چلی ور ور بس ملګرو څوک ځام سه خپل کیمرا راکاږي ور ور څوک ځام پس بیا تری پاډ راغسه ری بس شیټی شیټی کی ګورو رقم ته ګورو کارونو نن سه ترنګ ور کول در سنې ما ته لیکلی دي کار مون تاسو وخه ما فزا چې ته نه چې کې مرته دې ته ته معلوم مو خوزا کوټه پر هغه ته ساتلې و دامه ته واچول زمنګ د مشر د کور ودانې انوري سه یو خاص پین کالر ته دم واچو یو خواس کټ خوشاله کنو کلر او پیسه ته دم مکه غازی لاله ته شاته شو پلان ته مکه شه زهیر د کور ودانې زلا والا یو غوړ غرڅی راغست او کامرا چې ته وره دوه نه بالا وا زه بس کولر لای جمهور راغله وزه په دې کې انوري سه پر اوفیسر نه مخ کې دی اوغه د ننګرهار ورور یاد شه د دې ډیر ملګری دي ماته نه نه دا سم کړای نه کې خطه کې کړای پورته کې خزا روانه کنه جنرالستاني ورور په دې کې ورور مو کامري ته دغه کې څو تری پاډ دغه کې خزا د رادیو غان والا چې زما سره خو بند درو پیسه کامرا وا غاړه ته مې چره وو ورور څنګه ورک مګه پورته کې مو کار ته راو باسمو هغه مې ماته نه راځي چې وای زړ کی والا او په پی سي سي والا ورور هغه دې سي ها هغه چې ورسو کار ته کار غوزا روان په دې کې انوري سی په اورو پیسه سره کار لري دا راو باسي کرے یو لاس ته واړ کرے بل لاس ته واړ خو سر کوما څه په لګلان ته چې نه وګ چې خو زه نه وته ضروره چې نه وته د غنی یو لوحه لګیدلې و پغې لیکلې وې د مطبوعاتو دفتر خو شادم شو موږ ځه چې ونه وته یو د درې کاوچګیب کې پراته و ملګری خوش کړل ډېر راغلو خو زه شپږ ساعته دغه غونډه رامو کې واچولو اوس به رئیس جمهور غږ کوي چې راځه کم دغه شروع شوله غونډه خو زه چې لږ راښکته شوم یخنی موشي دا ظاهر زما په شان د وجود نه لخوار ده بیچاره بس جام ګړزي چې راشي لمر ته ودرې یو پارچوان را پسې راشي بربر بالا شوي نه لاشه غونډه رامو ته مله باسي که نو مقصد اول سم چې سره دیدن نه دینه ده شوی شکر الحمدلله دوربین کې مې نه دی نه شي موږ زما د ټول ملګرو ورو مون دې دل او نو ویل نه پوښتنه خبرې پوښخ کم چې ونه نو ملګرو
کله چې راغی ما هغه حالات ولیدل ډېر زیات مایوس او بې سوره او فقط دونه ویل چې بار بار چا څه واخلو چې ځکه ویل چې بعضې مدني ټولنو سره یې وګتل او قومي مشرانو سره یې وګتل او وای د دی نه به څه مواد واله خو شکر دی خپله ملګرو نه ولس مشر لیدلی دی او نه خواله ورغلي دي او نه دوی ولیدل بیا یو ټیم ډوډۍ ټیم راغی چې ډوډۍ هغه بس چې راووتلو همداسې چې راووتو چې خبر شو چې ولسمشر څه شو ولسمشر والو ته بس شل دقیقې وروسته چې خبر شو ولسمشر په خیر راغله ورسېدل وروره دغه زمونږ لنډنۍ کیسه وه دا ستا د ژوند دغه دردونکی داستان و چې نن دردونکی چې راغم شو فکر به م کوه چې ناوخته نه شي چې د وروره زرنج غږ وکړو تیارې رالی چې کمبل به مېز ته ورته وله چې زه ولسمشر راورسېدل هغه به دولس بجې وي وروره دوستانو کلیپ مو وکتلو د دې کلیپ په اړه مې ګوهر صافی نه پوښتنې کوو تا چې دغه کلیپ جوړوو دا تا په څه خاطر جوړ کړو قهر درغلی وو که نه د مداخله یعنې د ټوکو د خاطر دې جوړ کړو خلک دې خندول مقصد څه شي و دې کلیپ کې خپلواک صاحب تر ټولو جالبه دا وه چې زه وایم چې ګیله وکړه خو په خندا یې وکړه په ګپ شپ یې وکړه په ټوکو ټکاله یې وکړه گیله دو بار اصل که زوایم باز خلک گیله کوي خو گیله په شکل باندې نه وي خاطر لکه دغه ستا گیله داس ما گیله وا خو گیله م په دې شکل وکړه چې هم پکې خندا وا او هم پکې گیله وا یعنی توازن برابر دی یو چا ویل چې مثلا تاسو رئیس جمهور پسې دا ویډیو کړی ما ویل چې ما ویډیو رئیس جمهور پسې نه کړم خپل یو تمثیل کړی دی چې څه وشو زموږ سره تمثیل مې دا و چې اغه د خندا په ځبه باندې د ټوکو ټکالو په ځبه باندې جالب صحنه ویل وو یا وريدونکو ته کنه مو خلن کلیپ راغله بالکل څه تر ټولو جالب چې بالکل زما د ذهن نه نوځي اغه دا و چې ما سره په پښتنه و چې ما ویل چې زبه دا خامخه د رئیس جمهور نه کوم چې اغه د سره تاق بند جالب تر ټولو دا و چې کله به ویل چې زبه پاتې منو دا به ویم چې کولل د راتک په لیمو محترمه اتلس کاله کېږي د دې بند کم څرکه نو بیا دا همدغسې پاتې شو له بله یوه جالبه دا وه چې موږ به کله چې پاس په اتاق کې ناست وو او هلته به یو د دغه سیکورټۍ والا موږ به ښکته کړو چې ډېر زیات یخم کېده نو دا به چې راغلی بس اواز به وکړو چې برو برو بالا شوی د بالا شوی ټکې به چې یو بیا به موږ اوس مړه مړه راواخلو پورته به اتاق ته لاړو نو دا ډېره جالبه وه زموږ دپاره چې په ورځ باندې هغه تیره شو دغه کلیپ چې تا کوو ته خبر و چې مالا څوک ویډیو کوي که نه اوس ناپامه کې لګې وي نه ملګري کو حقیقت وي او دوی موبایلونه هم ونیول اراده م دا وه چې کلیپ به جوړ کړو خوند یې وکړو خو زه ملګرو ویل چې سوشل میډیا کې به یې ورکړو فیسبوکي پاڼه باندې به یې واچوو خو کله چې کلیپ جوړ شو ملګرو وکتو ډېر خوندور ما ته هم خدای شته دی طبعا سړی چې په دې رسنیو کې کار کوي اکثره ملګري کو دا زما غږ یا موږ اوري موږ تعقیبوي اکثره که موږ وګورو تاسو خپله په ژورنالیزم کې یا په رادیو کې را تلویزیون کې ډېر پاتې شوی د خپل غږ چې سړی اوري یو قسم خپې نه لګېږي خو موږ دلته فکر چې کله ما خپله هم وګته خبرې نو بدې نه وي چونکې ګیلې وي او ګیلې بیا د تمثیل په ژبه باندې وي خپله یې خوند راکړه تر ټولو جالبه دغه ویډیو درته کوم چې دکتور ګل محمد بیدار چې د کونړونو ولایت تکړه مرستیال والی به ورته زه وایم چې تر ډېره حده پورې یعنی خو مرستیال والی ورته ویلی شم ځکه چې زما حتی زه نو بیا نه ما کور لیدلی نه زما کور لیدلی دی حتی نه زما شمېره لري نه زه شمېره لرم په دې خاطر په دغه درته وایم چې تکړه سړی په دې دی چې ښه کار کوي او کونړ ته ډېر ژمن دی تر څنګ یې هغه راته تر ټولو جالبه دا وویل چې وایي دغه ویډیو ما چې وه وایي د شپې د یولس نه مې شروع کړې وایي وخت کې چې ګورم وایي لس کم یوه بجه ده یعنې مانا ده چې لس دقیقې کم څونه راځي دغه دومره وخت دغه دغه ویډیو څه کم یوه نیمه دوه څه کم دوه ساعته دا ویډیو کتلې یعنې ما ته وایي چې ډېره جالبه وه کله چې دغه د ویډیو نه دوه درې ورځې وروسته موږ ځو هلته د ښځو چارو ریاست کې غونډه ده نو معاون صاحب زما طرف ته متوجه کېږي او دته یو قسم مسکی کېږي کله چې مسکی کېږي زه هم نه پوهېږم ما ویل چې خدای دې خیر کړي چې معاون صاحب څنګه ما طرف ته چونکې زه خپله تللی یم انځور اخلم یو غږ ثبت کوم دغه غونډو ته موږ هم دا وچ شو دوه درې ورځې وروسته د ژورنالیستانو د ستاینې یوه غونډه جوړېږي هلته نو دا لومړی ما ته وایي چې صافی صاحب زه خو دې بیخي نو خندا ډېره زیاته راتله
نو ما په پښتنه وګ چې ما ویسه ویل د څه وجه هغه ویډیو فره دی دل نو تاسو په پښتنه سره څه معلومات مې ډیر هم درکړل خو مننه ژوند دې وسې دره توې سپه سپ چې یو ځواني او بیا په ستا باندې خار کې وسېږي دلته مونږ یو ریاست لرو د شهروالۍ د شهروالۍ څخه راضي کنه ځکه چې مونږ ستا دا کوم فیسبوکي کمپیج دغه چې دی د اکاونټ چې دی دا چې ګورو زیاتره د شهروال څخه یا د شهروالۍ څخه ګیلې دي آیا راضي یاستئ که نه نه یې راضي دي خپلواک صاحب زه به درته په لنډو کې ووایم زه یو کار زه وایم چې هر کار مه کوه د الله د رضا دپاره یې وکړو د دې وطن خپله مور وګڼو کله چې موږ سره ملي احساس وي د وطن هغه رښتینې مینه زموږ په زړه کې ځای په ځای شي دې وطن کې به نه څوک رشوت واخلي نه به یې څوک یوه تیږه وخوځي او که د وطن په خیر یا د ملي ګټو سره په ټکر کې سره پراته وو یو ډېری سره څوک به دې ګوره دومره زرم باندې ته ګوره هغه احساس یا مینه چې ده د وطن هغه بیل یو شی دی زه وایم خپلواک صاحب که ته ما پسې کله لاړ شي بازار کې دا زما عموما یو عادت جوړ شوی دی چې زه که یو کاغذ قرآن وینم یعنې دا یو افغاني وجدان او د اسلام هم وایي چې صفایي د ایمان یوه برخه ده یعنې حتی موږ چې په ښار کې ځو که یو شی باندې زموږ وسپرېږي هغه موږ اخلو او هغه موږ یو هغه کوم ځایونه چې ورته ټاکل شوي دي هغه ځای ته رسوو نو په دې برخه کې د ښاروالۍ بعضې نیمګړتیاوې وې چې ما غوښتل چې هغې ورته متوجه شي زه خپله که ته زما فیسبوک ته لاړ شي انتقاد ډېر کم دی زه اکثره کوشش کوم چې تشویقي بڼه ډېره ولرم یو موږ خلک وهڅوو خو کله چې ډېر تنګېږو نو بلاخر موږ دې ته راځو چې موږ یو عکس العمل ښیو هغه فقط د لیکلو په بڼه باندې یو د انځور په بڼه باندې بعضې مسایل شته خپلواک صاحب اوس زمونږ دغه کوم مسجد اذان چې تاسو واورېدل اوس یې دغه لمونځ وخت هم دی دا د ښاروالۍ تر څنګ دغه مسجد دی اکثره دغه د ښار کې یو دا مسجد دی یو لوی مسجد دی د ده مسجد څومره لمونځ کوونکي چې دي مقتدین چې دي هغه راکوزېږي همدغه سیند کې اکثره د هغه د اودسونو سیستم لري خو ښار دی او حجم ډېر شي بیا نو خلک راځي سیند ته خپلواک صاحب مونږ دلته د قصابخانه لرو خو بیا هغې باوجود هم دا قصابونونه راتلل او په دغه سیند کې دغه لیرشنونه یې خالي کول او ډېر وینې زوې احساس څه نه راپیدا شو کله چې مې یو سپینګیری اوبه چټلولې کله مې چې یو سپینګیری ولیده بره دلته قصابونونه لګې دي په دغه سیند کې دغه څه شی چې دي هغه انځورونه تا ولیدل بیا تا ته پته لګېږي چې موږ څومره برحق وو کله چې دغه هغه سپینګیری بیچاره په سترګو هم ډېر معذوره دی هغه شل مترۍ کې لاندې اودس کوي خپل دلته شل مترۍ کې بره د دلنه دا شیان خالي کوي نو ته په خپله یو قضاوت سړی وکړي چې آیا موږ په دې ټولنه کې چې زندګي کوو یعنې دا مکلفیت لرو که نه لرو چې د یو ښې لارې ته خلک وهڅوو یعنې زه په دې پوهېدم چې دغه سپینګیری اودس په خدای پاک قبول کړی خو ولې هغه څه چې ما ولیدل چې بل سپینګیری زما معزز مشر او حتی دا د سینې اوبه داسې ځي ښکته زمونږ اکثره ورونه دې اوبو نه استفاده کوي نو یو دا مسله وه بل په ښار کې د ښاروالۍ د ګیټ نه تقریبا په شل مترۍ کې که تاسو دانن هم لاړ شئ اکثره د ښاروالۍ خپل کارکوونکي دغه نظافت دغه کثافات راټولوي دلته اچوي ولې اچوو ویلته یې راټولوو بیا یې وړو نو ما دغه وه بله درېیمه یوه نیوکه چې ډېره جدي وه هغه د پارکینګ په برخه کې وه که تاسو هلته هغه پارکینګ د موټرو تمځای وګورئ اول د چوکې بالکل د شهیدانو د بانډ مخې ته دلته چې کله رینجر ودرېږي د رینجر نمایي په سر کې ولاړې نمایي په پارکینګ کې ځکه دومره پارکینګ نه دی بله موضوع چې وه هغه د چغان یو موږ یو تخلص یو لقب ورکړی دغه چوک ته یو میلیونی چوک یا برج خلیفه چې تاسو هغه وینئ او درې دغه ښتې دي په سر یې بالګۍ ورته ایښی دی قیمت څو ده یو میلیون افغانۍ یعنې دا هغه خبرې وې چې د ښاروالۍ زموږ هیله دا وه چې د صفایي په برخه کې ډېره منډه تړه وهي ښاروالۍ دغه خلکو د لاس نه راوباسي چې هغې د یو او د بل نامه باندې دلته ناست دي او هلته لګې دي شوکې کوي یا وهنې کوي یا یو قسم د ښاروالۍ پیسو لپاره لارې جوړه چې څنګه دوی وکولی شي چې هغه څه راواخلي د ښاروالۍ عواید او دوی سره په خپل منځ کې په یو نامه دا د اشر په نامه دا د بورد په نامه دا د پلاني په نامه دوی سره تقسیم کړي ښاروالۍ باید ښار ته متوجه شي هغه لاسونه باید د ښاروالۍ نه دوی کټ کړي کوم چې په نامه ناست دي فعالیت یې په دوربین کې نه ښکاري او
لکه ناراضه هستی بالکل من ناراضه یم وسم ناراضه یم بیام ناراضه یم شهروال لکه ټول شهروالې زه وایم چې په سر کې رهبری اصل کې مهمه ده کله چې رهبر خو وي کاري پرسونل بیا هیڅ هم نشي کولی کله چې پاس نه اوبه د پاسه خړېږي او په پاس کې بیا څوک راځي ښاروال صاحب راځي وګورئ د پیدره تاسو راشئ د پیدره د اسداباد ښار وګورئ دا نن نه دوه ورځې درې ورځې مخکې کمپین شوی دی ژړۍ ټولې شوې وې ښار بالکل پاک و ښځینه او ښایسته مزل کولی شو سنتي او پښتنو ټولنه ده په کار ده چې موږ ستاسو میندې خویندې په ښار کې ډېر په ازاده فضا کې لاړې شي د نورو ورونو تر څنګ د هغې په ټیل ناټیل کې ګیر نه شي ته نن لاړ شه هغه خیالي مبارزه وګوره چې نن ښار بیا په کوم بڼه باندې دی ما هغه ریړۍ ولاړې دي ما هغه دوکاندارانو یو دوکان جوړ کړی یو دوکان یې په پیداره کې جوړ کړی مشکل هم هغسې دی هغسې دی ښه پوښتنې بل طرف ته وړم مهربانه ته چې په کوم جاب کې کار کوې آیا که دې جاب نه لرې شي بل څه تصمیم دې نیولی دی کومه وظیفه به ترسره کړې خپلواک صاحب هر هغه شی چې هغه راتلونکی یي موږ یو څه باندې باور یو چې هغه تقدیر دی دغه مخکې دې نه پیشګویي ګوره انسان وایي زه دا کار کوم خو تقدیر هغه نه یې لیکلی هغه ونه شي موږ تاسو وایو سبا نه بل سبا کابل ته ځم خو نن مازدیګر هغه چې خبر شو وایي سای ور ته چې خدای پاک نه ویشته کلی او موږ مسلمانانو تقدیر باندې بیا نو ډېر باوري خو اصل کې ډېر بخنه ته ډېره حده پورې مې وکتل چې په وظیفو کې په رسنیو کې حتی کابل کونړ دولتي وظیفې مې ته ډېره حده نه خوښېږي کوشش مې داره چې علت یې څه دی علت یې داره چې یو خو هغه څه چې امکاناتو برابرېږي دومره کافي به نه وي چې او که د هغې نه علاوه بیا مخکې ځې نو ته به نه هغه آرام وي او کله چې آرام وي ته واخلې نو زه وایم چې پر کوټواله مو د پردو پټو نه کوم وخت مګ مقصد دا دی اوریدونکو په خاص پوینو شي لکه چې دولت چوکاټ کې ماش کم دی ماش نه کم دی یعنی زه خپل هغه د خپل کور مصاحبه چې وکم دغه ماش باندې اته زره باندې ما گزاره نه کی یعنی کو اته زره گزاره نه کی زه مجبور یم چې قرطاسې ته لاس واچو یا مثلا پروژه کې پیسې و هم یو څنګه هغه پیسې چې زما لپاره غیر مشروع دي حلال نه دي حرام دي کله چې زه حرام پیسو ته لاس کوم زه حرام خورم زما بچی حرام خوري زموږ وجود دغه زندگی په حرام روانه شو کله چې په حرام روانه شو نو بیا نو اخرت کې زه جواب ګونه او په دې دنیا نه په نسبت اخرت ډیر باور لرم ولیکو دا وظیفه نه وي په دې کې یو څه امکانات شته هغه نه وروسته مې تګلاره داده چې بزنس یا تجارت وکړم شخصي تجارت شخصي تجارت ښه په 2015 کال کې یاد ودی شي بالکل دلتا اسداباد ښار کې یو خیریه بنسټ و چې د اسداباد ښار خلکو دپاره هغه خلک چې زلزلې ځپلي وو هغې دپاره یې څه کومک اماده کړی و په دغې لیست کې م ستا نوم و د هغې صحنې یو انځور موږ سره شریکه لیست نوم به ځکه و چې اپت راغلی په ټول کونړ دغه او نه مقصد مې دې کې دی چې نوم دې په کې و یا په کې نه و په هغې وخت کې ویلیس کې وی چې دغه ساحه کې دغه وخت کې تامه څه تېر شوي دي هغه اورېدونکو ته ووایه زما باندې خو داسې ډېر څه نه دي تېر شوي خو تر ټولو جالبه دا وه چې یو ملګری و زما ډېر رامندې ګران و د چونکې ما سره خو په وخت کې کمره وه او ما نه غوښتل چې داسې یو عکس العمل یا یو داسې حرکت ما نه وشي چې هغه د خلکو په صحنه کې نو ښه نه وي دا ملګری راغلی ما ته یې وویل چې نن درېیمه ورځ ده چې موږ په کور کې اوړه غوړي نه لرو نو ما زه لاړم ما هغه خلکو ته وویل هغه مسؤول ده چې دې بیچاره ته څه ورکوي ویې ویل چې نه د دې موږ نشي ورکولی د دې نوم په لیست کې نشته مله ښه هلک چې ډېر زیات د کورنۍ وضعیت نهایي خراب و کور کې پلار هم مریض و هلک هم د مزدورۍ نه و نو خپلواک صاحب تر ټولو جالبه دا وه چې هلک ته مې وویل ته بې غمه اوسه کمره مې خپل هغه ته ورکړل او زه کېناستم بس دغه ډېری جوړېدل یو ډېری شاته زه هم کېناستم کله چې زه کېناستم چې سړی غږ کوي چې وا څه کوې ماله چې چټ مې ورکړی دی وایي چې چا ته دې ورکړی په دې کې دا کراچۍ چې وي دا د صحنې ته را داخل شي تر څو دا خبرېدم ما کراچۍ ته ککړې وه مال چې وړه مال چې صحنې نه ووتم نو بیا مې ملګري ته وویل چې واله راته وویل چې څه ته واخله ما چې بس تا دې شوي نو هسې دا چالاکي په دې وایي کله چې هغه مې ته مخ راړو نو صحنه بیا خالي شوې وه څنګه نو دا یو خیر کار و د خیر په کار دپاره مې یو کار کړی نو ډېر
خدای دې وکړي چې د مینوالو به خوښ شوي وي. دا ستا خبرې ورځو. بلې پوښتنې ته چې په چارواکو کې دې غټو چارواکو کې کوم چارواکی ډېر بد شي، ولې دي بد شي؟ اصل کې چارواکي هغه چارواکي مې ډېر بد شي چې هغه د دې وطن سره دوکه کوي. مثلا یعنی د وطن ملي ګټو ته ژمن نه وي، تل یې هڅه دا وي. موږ ډېر کوچنیانو یو خبره به کېدله، وایي پلانې نن د ورځې دي، وایي کار وباسه. معنی دا چې وی وهه د دولت چې څه شتمني دا ووهه. تر ټولو مې بدې هغه څوک شي چې هغه د ولس په سترګو کې خاوره اچوي. موږ وایو غیر مستقیمه لار هدف ته رسېدنه عبارت د سیاست نه دی. په بل دا کې وایو د خلکو په سترګو کې خاوره اچول او خپل ځان مقیم ته رسول سیاست. زه وایم هغه سړی مې ډېر بدې شي چې دغسې سیاست ولري چې د خلکو په سترګو کې خاورې واچوي او دوی فکر کوي چې دوی وړاندې دي او دا پخپله چې څه کوي هغه کوي. او تر ټولو خوښه به مو وایم نه، هغه پوښتنې ته راځم. دا لا پاتې ده، ته چې دا کومې نښې وویلې، آیا داسې کوم یو چارواکی داسې شته؟ زه که درته ووایم ډېر زیات دي. لومړیو کې به مثلا د پیدامې د رسیت یوه بېلګه درکړم چې فعالیتونه یې تاسو هم ګورئ. د دې نه علاوه که د یوه بله اداره وه چې د غبن اداره وه، هلته لیکل شوي وو د نشه یي توکو په وړاندې د مبارزې ریاست. بل که موږ وګورو اکثره د پیدامې ریاست چې کوم دی په ادامه، دوی مو اکثره یو څه قسم هغه د خپلو تیرو د ویستلو لپاره یو لارې چارې ګوري. تر څنګه ډېر زیات داسې ریاستونه شته، لکه څنګه چې مې بېلګه درکړله د نشه یي توکو په وړاندې د مبارزې ریاست. برېښنا شرکت به وګورو، لومړیو کې یو رئیس پرې ناست و، بیخي دغه ځای تا به ویل چې په میراس کې رسېدلی دی، شپاړس اوولس کاله یې پرې ترې تېر کړ. هغه لاړې او بل ځوان راغلی، ځوان راغلی دی سار کې چې شي برق لاړ شي، ولې وایي برېښنا کوټ کې کار کوي. برېښنا کوټ ته چې وګورې وروره، دوه یا درې بېله شګه ترې اخېتي، نور هماغه شي. یعنی په ټوله کې دغه سې ریاست لکه زړه دی د پیدامې ریاست، لکه دغه چارواکي دي بدې شي. لکه تر ټولو زیات مې چې بدې شي، هغه باید د نشه یي توکو په وړاندې د مبارزې ملکي ریاست چې کوم البته قومندان وخت کوم یو ریاست تر ټولو یعنی ریاست مقصد نه دی، خوښ دي کوم چارواکي دي، څوک دي خوښ دی ډېر؟ حقیقت به درته وایم چې تر ټولو عجزترین انسان چې بولم او واقعیت چې دغه ریاست مې ډېر زیات خوښېږي، هغه نو بیا د کار او ټولنیزو چارو ریاست دی چې په سر کې عطاالله نوري دی. او ډېر عاجزه په دې دی چې یو کور یې هم په ډېره مشکله سره جوړ کړ، حالانکه هم د ډېر وخت نه رئیس دی. تر ټولو جالبه دا ده چې اکثره پیده ګرځي. یوه ورځ مې ته پوښتنه وکړله چې نوري صاحب ولې پیده ګرځي، وایي کېدای شي دغه تیلو باندې سبا چېرته سفر وکړو. یعنې دا زما لپاره تر ټولو جالبه وه، عطاالله نوري. ښه، عطاالله نوري ښه انتخاب دی. وکړو ورځو ستا ذوق طرف ته کرکټ ته تیادومه، ولې د کرکټ په برخه کې کوم ځای نه لرې؟ یا په ریاست کې یا بل ځای کې کمپیوټر سره هم ډېره علاقه لرې، کرکټ باندې هم ډېر پوهېږي، کولی هم شي او مینه دې مو سره ډېره ده، ولې پاتې نه شي په کرکټ کې؟ څه وجه وه؟ اکثره که وګورو خپلواک صاحب، زه د ژوند په مختلفو پړاوونو کې تېر شوی یم. مثلا یو کار ډېر صبر ته اړتیا لري، حالانکه زه به درته ووایم چې هغومره صبر بله موږ نه کېدم. بله زیاتره په افغانستان کې ګوندبازي ډېره کېږي. ما خپله تر ډېره حده اکثره چې د کرکټ په هغه څوک چې یو چا سره ملګرتوب کې بیا وروسته کوم موقع ته ورسي هغه سره ځي مخکې. موږ هم چونان داسې یو ډله ټپله کې سره ولاړو تقریبا اته کاله کې. کله چې ملګری مو اقتدار ته ورسېدو، هلته مو مشرۍ ته ورسو، بیا موږ هم دا غوښتنې نه کولې یا موږ هم جدي دا نه ګڼله که دا ما ځان سره هلته بوځي نو خلک به فکر کوي چې دوی هغه واسطه بازۍ باندې راغلي. ما نه غوښتل چې زه لاړ شم. یو دا و چې تعلیم مې روانو، تاسو ته پته ده چې زه تېر کال دغه څو میاشتې کېږي چې زه په اووه نوي کې بیا نو فارغه شو. اوس مې پلان دا ده چې ماسټري او پس ماسټري به انشاءالله دغه د کرکټ بورډ چې کومې دا ښه ځای او د خدمت ځای چې زه وکولی شم چې خپل ولس او خپل هېواد ته خدمت وکړم، د دوی په شان نه.
چې کله په چکر باندې ځم ځان ته یو ډیلی جوړه کې سیستم جوړ ډیر بخنه نو دوی په شان نه چې ځان ته یو سیستم برابر کې او ډیلی د پاره یو سیستم برابر کې نه ان شاء الله زه خدای پاک به وخت راولي همدغه د خدمت چوکې به موږ ته راسي راځو که چېرته ته د کرکټ بورډ رئیس شي مثال په توګه څه تغیرات به راولې ګورئ تر ټولو عمده تغیرات چې زه د نن هم د ملي ګټو په خاطر دا خبره زه بار بار کوم ګورئ موږ یو عادي ښوونکي ته څو معاش ورکوو 8000 دی د کرکټ بورډ یو عادي زه دا نه چې زما له جبه ځي یا یې له ما وړي زه وایم چې تاسو وګورئ په ټول افغانستان کې موږ سټنډر سټډیم نه لرو یعنی ریئلي تا ټلویزیونونه کتلي دي تر اوسه پورې په معیار برابر سټنډر لوبغالی لري منم چې هلته به په څلوېښتو کې دېرش خلکو جوړ کړي دا لس خو معیاري جوړوي ایوا ته فکر وکړه په کرکټ بورډ کې چا غږ پورته کړ کوم مامور چې زما معاش ډېر دی زما یې کم کوي دا روپۍ واخلئ په هر چین کې پیوار اکاډمي جوړه کوي کوم نام نسیمې دي هلته پې میدان جوړ کوي په میدان وردګ کې پې لوبغالی جوړ کوي په څرخ ولسواله کې اکاډمي پې جوړه کوي که دوی ملي احساس لري د کرکټ کې دا کوم کرکټ بورډ کې چې وظیفه اجرا کوي خپلواک صاحب 8000 روپۍ باندې خور کې بیچاره ټول کور ساتي ولې دوی بیا خواهشات ډېر لوړ لي ته پوهېږي دا دوی ولې زور کوي چې دوی د لوبډلې سره ځان ملګری کوي دوی چې کله له ګېټه وځي یا د دروازې وځي تیارې ته خیږي بیا نو امکانات شروع کوي د دوی فقط دې لپاره چې څنګه ډیلی ورته وایي چې زموږ خپلې ډیلی برابره شي هغه پیسو دوی د پیسو د لوړوالي لپاره تاسو فکر وکړئ په کرکټ بورډ کې که ته 8 کاله یا 15 کاله 6 کاله وظیفه ولري ته به ښه کور لري ته به ښه موټر لري ته به د جایداد خاوند یې ته به نقدې لري علت یې څه شی دی یک برچند پیسې ورکول کېږي وایي دا وایي نه دا موږ د ICC بودیجه راکوي زه وایم ICC ته ووایه چې زه ډېر غریب هیواد دی زما ګوره هیواد مې غریب دی زه دا پیسې اخلم په ده باندې زه لوبغالی جوړم زه مطمئن یم چې ته په 2 کالو کې د دغه ماشونه ته 8000 ته راورسوه بیا به کرکټ بورډ وظیفه پسې څوک زور ونه کړي نن یو سړی د وزیره پورې او رجبوره پورې هغه واسطه ګوري او څه وایي زه ځم کرکټ بورډ کې ځان ته وظیفه اخلم دا خو سمه ده ښه وشو دغه د کرکټ بورډ حال دی تغیرات به ستا شي زما عمده تغیرات به دا چې ما لکه څنګه چې د خبرو نه معلومه شو اول به هغه خلک اخلم چې ملي احساس سره جب فکرې نه وي جب فکرې باید ونه اوسي تغیرات به زما دا چې زه به هغه خلک چې ډالري معاش باندې مخته شوي دي 1500 یو لک روپۍ باندې مخته شوي دي دا به ټول ختمېږي هغه کسان به انتخابېږي چې هغه رښتیا فکر وکړي چې 8000 روپۍ باندې دغه د کور بسنه دغه د کور مشکل حلېږي تغیرات به مې دا چې د 8000 خلکو به راولم د 1,00,000 به ختموم ځکه د ده خو د 1,00,000 روپو ضرورت دی په کور کې او ته دا ختم کړي او 8000 ته کښېنې نو دا بیا هم 1,00,000 ته ځان رسوي ځکه د ده ضرورت د ده هغه عیار شوی همداسې دی چې 1,00,000 باندې 8000 والا به زه راولم چې 8000 پورې کار وکړي او خپل کور وچره باقي تغیرات به زما دای چې هغه ډېرې پیسې چې لکه د سیلاب غوندې دوی جوبون ته روان دي دا به راوځي او په ده باندې معمولي کنسټرکشن کېږي ښایسته میدانونه به جوړېږي اکاډمیانې به جوړېږي ښه ورځو اوس پوښتنې بیا بل طرف ته وړو مهرباني پیسې دې ډېرې خوښې دي که شهرت زه وایم چې شهرت ډېر ښه دی څنګه ګورې پیسه هو ګورې یو عادي سړی وایي حتی تعلیم تحصیل بیا هم نه وي خو هغه به ډېره پیسه داری شهرت هغه څه دی چې تا ته هم پیسه راځي تا ته هم د خدمت د مصدر جوګه یو جوګه ګرځېدلی شي ته کولی شي د شهرت په دغه باندې د ډېرو خلکو سره کښېنې پاتې او د ډېرو انسانانو مشکلات حل کړي ولې وخت تا سره ډېرې پیسې دي خو ته شهرت نه لرې خو ته یو ځای ته ځي چې ته وایي زه ډېرې پیسې لرم هغه مقابل لوری وایي چې لرې زه څه وکړم ما ته راکړې نه تا ته نه در ته تللی شي که ته شهرت ولرې ته لاړ شي چې زه پلانه یم او ستړی مه شي زه د محمود مشکل د حلولو لپاره د مرستې لپاره راغلم هغه وایي لب دی مهرباني شهرت په خپله ستا په کوم پیل کې خوښ دی چې مخکې لاړ شي یو نوم پیدا کړي اکثره چې زه غواړم چې زه باید په دې کې ډېر ښه نوم ولرم ګوره یو انسان
دواړه کټګوري لري ام بد لري ام خل لري خو خبره دا چې انسان په کار کې مشهور شي زه وایم چې خدای پاک ما ته یعنی دومره دغه مې نه چې شهرت یو کار زه د الله درزاده لپاره کوم او الله پاک ما هغه د خیر کارونو د طریقه شهرت ما ته راکړي چې یو سړی تر ما لاس راورسیږي او هغه د خیر کار زور ته وکړم هغه مشکل زه حل کړم یعنی زه باید په دې باندې خلک ما وپیژني چې دا سړی واجز سړی دی او دا خلکو مشکل حلولای شي نو زه په دغه وخت کې په دغه شهرت باندې ډېر ویاړم او فخر کوم ښه بیرته پوښتنه وسم چې ډېر زیات خپم نه شي کله یو طرف ته په دې خاطر چې ډېر دې خاروم نو ډېر دې خپه کوم نو ډېر دې خوشاله وم پوښتنه وړم راوړم کور کې چا څخه ډېر ورېږي د خپلې ښځې څخه که د پلار څخه زه وایم چې پلار به ډېر مهم وي ولې د خځې کو اصل کې مونږ یو اړخ د خځې طرف ته وګورو دا فقط د مینې محبت دی لس دقیقې وروسته بیرته خوشحالي ده ځکه هغه ستا د ژوند ملګرې ده ته خوشحاله کولی شي ولې پلار هغه څوک دی که یو ځل د زړه د هغه بد شي نو کیدلی شي یوه شپه خیره یي دا سبب کیدلی شي تا نو بیا ځای د جهنم شي نو نه غواړم چې پلار خفه کړم او پلار هغه خوږه میوه ده چې لکه څنګه مې چې مخکې در سره یادونه وکړله چې خزه بیا هم د ژوند ملګری ده که نن خفه وه سبا خوشحاله ده خو ولې که پلار خفه شي رضا کول یې ډېر مشکل دی نو د پلار نه ډېر وېرېږم په هره جمله کې ته یو ټکی ډېر استعمالې ناسته ولاړه کې خبرو کې ملي احساس ملي احساس څه ته وایې او څنګه کولی شو خلکو کې ملي احساس پیدا شي ما مخکې یوه خبره درته وکړله کله چې ته ملي احساس وې ستا ټوله زندګي جوړېږي که ته ملي احساس ونه لرې او فکر د شخصي وي بیا نو ته فکر وکړه کله چې ته شخصي فکر وکړې د خپل ځان په اړه د خپل کور او یعنی محدود خپل سټرکچر کې فکر وکړې ته بیا ملي ګټې ته ژمن نه یې ته هیواد سره بیا هر قسم غداري شي کولی که ته اقتدار ته ورسېدلې حتی یو عادي ماموریت ته هم ورسېدې او ته ملي ګټو ته ژمن نه وې ته د هغه نه سو استفاده کوې ته ځان په نه په استعمالې خو کله ته ملي ګټو ته ژمن وې او مخې ته د ملي ټکی راته احساس د وطن راته د مور احساسات ځکه وطن مثال د مور بیا ته به سمې او کله تا سره د ملي احساس او واقعیت کې تا دا وګڼل چې یار دا زما وطن دی دا زما کور دی دا زما ژوند دی دا زما هر څه دی بیا ته صحیح کله چې دا احساس په تا کې نه و ته بیا وطن هم خرڅې خیانت هم کوې د وطن سره د وطن چې څومره تاوان و د وطن بربادېده او تا خپل شخصي ګټې پکې فکر کې وو او دا احساس د ملي در سره نه ته به دغه ګټې قبلې د وطن د ورانېدو لپاره کار ډېر ښه په درېو ځوابونو کې ستا دلته کوم یو ځواب به انتخاب کړې فرضاً د چا نه ډېر ناراضه یې درې ځوابونه تقدم درې واړه به نه یادې یو ځواب به انتخاب کړې که درې واړه نه یي خو یو به پکې انتخابې یو به مخکې کې د برق ریاست نه شهروالۍ ریاست نه د خپل ژوند نه په دې ورځو کې دغه روان شرایط چې زه ګورم د ښاروالۍ ریاست نه ډېر ناراضي او برق سره څنګه نو برق برق څنګه انتخاب نه کړو ځکه چې ستا سر و کار ټول چې د برق سره دی خو داسې دا چې پښتو کې کله کله وایي څنګه به خدای زرګل کې ما په سر کې سرې غوټې لیدلي نو وادې بیخي ګرم راتلل شوي دي نو ځکه بهر خیر دی نو دا ښاروالۍ رسېد چې ډېر پیشنهادات هم ته وکړل نو هغه کار رنګ رانه وړو په دې وجه باندې ته ناراضي چونکه د برق ریاست ته اوسه پورې مونږ ته ویلي دي چې دا کار په دونه وخت کې کېږي اخري پوښتنې ته راځم بیا ستا فلټر راځم د کونړ د کرکټ ریاست ولې مخکې نه ځي څه ستونزې لري معلومات یې لري د کونړ یو خو دوی خپل کانسپټ نه لري کانسپټ یعنی آیډیا نه لري دوی یو تګلاره نشي جوړولی ګوره زه دا نه وایم یوازې مونږ په دې باندې هم کرکټ بورډ یوازې ګرم ونه بولو مرکزي اداره چې دوی باید خامخا ما یې مخکې خبره د معاشاته وکړه خو د هغې د لارې کم شي او امکانات برابر شي ولایتو کې خبره ده زه وایم چې په کار دا ده چې د ولایت مسؤول داسې طرحه جوړه کړي چې څنګه وکولی شي د مارکیټ نه ګټه وکړي یو ښه ټورنامنټ ډیزاین کړي په دې کې دوه لکه درې لکه افغانۍ دا بچت کړي همدغه روپۍ راواخلي په ولسوالیو کې په وړې وړې اکاډمۍ نه جوړي اړتیا دا نشته چې زه مرکزي کرکټ بورډ نه ولې په هغه صورت کې زه وایم چې درې لکه ده پیدا کړلې د معاشاتو نه چې کومې راکمې شوې درې لکه هغه واچوه شپږ لکه روپۍ شوې که په درې لکه زه اکاډمي جوړم ډېره معیاري به نه وي خو په شپږ لکه روپۍ اکاډمۍ نه زه جوړم ډېرې معیاري به وي ماشین به ولري سیستم به یو څه فعال
نو زما مقصد هم دار چې په ټوله کې چې کرکټ بورډ زمونږ دغه ټکه ټوکه کېږي او نور مخکې نه ځي علت هم دار چې تر ډېره حده پورې تر ډېره حده پورې پیسې چې کومې راځي کرکټ بورډ کې د آی سی سی نړیوال کرکټ شورا هغه بودیجه ده د افغانستان دا ټول اکثره لوبغاړو جمع مامورینو ژبونو ته ځي کار پرې نه کېږي. څه پیغام لري مینهوالو ته؟ نو مینهوال خدای دې وکړي چې زمونږ له خبرو ستړي شوي نه وي. او زه خو لومړی له تاسو نه مننه کوم چې دومره اوږد بحث هم راسره ولید. کور مو ودان، خوشحاله اوسئ، نړۍ مننه. زه ستاسو ورور او تر اوسه پورې مې انشاءالله لکه څنګه چې خپلواک صاحب نه ډېرې پوښتنې د کرکټ په برخه وکړې، د تبصرې په برخه کې به ما انشاءالله درېغ نه یې کړی. هر په خپل ولایت کې مې انشاءالله چې هر ولسوالۍ ته تللی یم، کوم مرکز یې لوبغالو کوم تبصرې کړي دي، د چا نه مو څه نه دي غوښتلي او نه را کړي دي او نه مو ترې اخیستلي دي او نه مو ته اړتیا درلوده. انشاءالله په آینده کې مونږ چونکې دغه د تبصرې یوه برخه ده، زه ټول هغه لیدونکو نه ما هیله غوښتنه دا ده چې که تاسو کوم مشکل راځي د دولت په سطح باندې زه ستاسو په خدمت کې. ما هیڅوک نه پیژنې، ډېر یو اتنا او ډېر یو ضعیف انسان یم، کمزور انسان یم، ستاسو د پخو خاورې ما. خو زه تاسو ته دا په دې ویډیو کې وایم، په دغه انځورګر چینل نه ته زه وایم چې ستاسو هر قسم خدمت و، تاسو شپه ورځ ستاسو خدمت کوم. زما نه راشه ماته یو مسکال لکه، زه به خپله شمېره درته ووایم او چا نه یې واخلئ، ماته یو مسکال لکه. ما فقط زه تاسو پسې زنګ هم بېته وهمه، زما د وسې چې څومره خدمت زه شپه ورځ ستاسو خدمت کوم. بله خبره دا چې لکه څنګه چې نه خپلواک څخه پوښتنه وکړه، ملي احساس پیدا کې په ځان کې ملي ګټو ته ژمن پاتې شي، سیاست هم داسې لوري باندې لاړ شي چې ملي ګټې هم په خوندي وي. مننه تانه، ډېره زیاته مننه. ته دې وخت راکړه، ژوندی اوسېږي او دا قیمتي وخت یې مونږ ته راکړه، ډېره زیاته مننه. خپلواک صاحب، تاسو نه هم غرونه غرونه مننه. یو ځل بیا د ټولو لیدونکو په استازیتوب ځکه مننه نه وکړمه چې دغه کونړ انځورګر چینل دې جوړ کړی دی، زحمت دې ویستلی دی. انشاءالله همدغه چینل دی چې د دې نه به بعضې مسایل لکه څنګه چې مونږ په دغه مرکه کې درسره وڅېړل، داسې به نور ملګرو سره هم څېړي او د کونړ د پرمختګ سبب به ګرځي. ډېره مننه، ډېره مننه. درنو مینهوالو، د نن خپرونه زموږ هم دومره وه. یو ځلې بیا چې تاسو په درانه خدمت کې حاضرېږو، تر هغې دنه اجازه غواړو. الله مو مل شه.